بسم الله الرحمن الرحيم نن زمونږ پروډکټ انټروډکشن دی زمونږ پروډکټ نوم دی KN95 د KN95 پروډکټ څه خاصیت دی او په دې کې څه کیږي نو د مارکیټ نه چې کوم د مارکیټ کې لوکل پروډکټ دی د لوکل پروډکټ او د زمونږ پروډکټ دواړه څه فرق دی هغه فرق هم تاسو ته ان شاء الله په دې ویډیو کې بیانېږي ټول نه اهم خبره په دې کې دا دی چې دا زموږ کوم ماسک دی نو دا چې دی اوریجنلی مونږ امپورټ کړی دی فرام چاینا یعنی دا یو لوکل میډ نه دی چې فار ایگزامپل دا یا لوکلی جوړ شوی وي هغه په پیک باندې بند شوی وي نو دا امپورټڈ چیز دی او اوریجنل دی اوریجنل بازار کې دا نارمل دی پروڈکٹ کوم دی دا 250 ریٹ دی خو دا چې دی معیاری نه دی د دې چې کوم ډیفرنسیشن دی یعنی فرق د دې زمونږ د دې لوکل پروڈکٹ او زمونږ پروڈکٹ ترمنز فرق څه شی دی هغه فرق به ان شاء الله تاسو زه وایم ها اولنی فرق د دې پروڈکٹ دا دی ټول نه اولنی فرق تاسو د دې نوز کلپ ته وګورئ نوز کلپ د دې څه کیږي ماتیگی سکیگی نوز کلپ ماتیگی او دا ڈیوریبل نه دی بینڈ کیگی دا سی وګوره او دا ډیر ټایم سره دا ختمیږي ریزن ختمیږي نوز کلپ زمون پروډکټ کې نوز کلپ چې دی هغه د دې پروډکټ دن نه دی او دا تاسو نو سره افیکټ کیږي نه او دا ډیوریبل دی نمبر ٹو په دې لوکل مارکیټ پروډکټ کې موږ سره څه شی دی دا چې کوم دلته والوز دی یا سوراخ دی کنه پکې نو دا سوراخ به تاسو ته داسې ګوره داسې معلومیږي دا سوراخونه دی بده کې نو دا سوراخ چې دی کنه دې سره چې کله تاسو بریدنګ کې ان کیس په دې کې یو داسې سوراخ ولو وي نو هغه سره چې وایرس چې دی کنه هغه د ناراضي نو دا مسئله کوي بل اوس زموږ پروډکټ کې دا سوراخونه چې دی فار ایگزامپل دی کې نشته تاسو دا کتلی شئ چې دا سیل دی اوریجنل پروډکټ دا غسی وي دی کې سوراخ یا والوز شامل نه وي او نه پکې څه بل څه پنچنګ شوی وي نو دا پکې والوز نشته دی بغیر والوز دی او ڈائریکٹ سیل ہے بولتا ہوں گورے اگر بیک سائڈ تم گورے دا سیل ہاں دین علاوہ تاسو ز نور دے پروڈکٹ ڈیفرنسیشن کوم اگر تاسو سوی چے دے پروڈکٹ نو سکلپ پوشو دے والز پوشو ہاں ٹیگز ٹیکس دے موږ سره په دې لیفټ سایډ کې نه موجود دی او موږ سره په دې اوریجنل پروډکټ کې رائټ سایډ ته موجود دی یعنی ٹیکس مینز دا ټیګونه چې دی لیفټ اینڈ رائټ سایډ بوث سایډ ته موجود دی یو سایډ ته نه ٹیکس مینز دا ٹیکس لیفټ اینڈ رائټ سایډ په دې لوکل پروډکټ کې نو تاسو ته صرف یو سایډ ته ٹیګ وی او بل سایډ ته ٹیګ نشته صحیح شو دا یو فرق بل فرق تاسو دې ته معلومیږي د دې لیئرز دا زموږ خپل مارکس دی تاسو وګورئ دلته 2020 مارکس دی نو دې کې تاسو وګورئ لیئرز به تاسو ته کاونټ کوم کیمرا به لکه شانتي تاسو زوم کې دا وګورئ دا ون لیئر دا سیکنډ لیئر دا ثرد لیئر دا فورت لیئر او دا فیفت لیئر یعنی دا فایف لیئر پروډکټ صحیح شو ها اوس تاسو کا دا وګورئ دا لوکل میډ وګورئ دې کې د ټول مالوج ته صحیح شو نو دې کې لیئر څه دی کنه تاسو ته دا لیئرز دې کې ډیفرنشیټ کیږي نه بالکل دې کې ټول څه شره ها دلته تاسو وګورئ دا ټول په دې کې څه دی مالوج ته ها مالوج څه کوي دا وګورئ
ठीक है, टोल मालूम। हाँ, दीदी से कई दास था सुस्सा बंद ही, ब्रीथिंग पावर दे सर दा लेयर से देखना दा असली प्रोडक्ट दे सर था सुस कला ब्रीथिंग के या था सु कला हम लगा के कना सा आखले नु दे के था सो इजी सा आखस्टेशन और दा प्रोडक्ट के मुसरा द ब्रीथिंग मसलेवी सा हस्तल दे चात मसलेवी पदेगी और वो जुमे जुमा दा का शिकना छे दा में इस्तेमाल कर दे दे जात बैट इंप्रेशन ने। हां बल्ले दे इलास्टिसिटी कले तास दे रिबन उ गोरे द रिबन से तास आचे कना दा द से मास्क द से तरह के सारा अगर फोकस वो के मास्क लेफ्ट साइड राइट साइड मदा द से रहा दुबा से दे तरफ और मास्क हुआ से। हां बल जमुन प्रोडक्ट दे दागा वॉशेबल प्रोडक्ट चले आगा सदे दा वॉश कीगी यानी दे बाय ता सुबह वाले मुदा क्लीन कीगी दा वॉश कीगी दा प्रोडक्ट चले वॉशिंग कीगी जो वॉश दा से खराबी खत्म होगी मुदा वॉशेबल ले ड्यूरेबल ले ता सो 15 टाइम्स दा इस्तेमाल होले 15 नतर 18 हावर्स ता सो इस्तेमाल होले छे और चेकिंग केस कलम ता सो इस्तेमाल को इस्तेमाल ना पस ता सो दा बा چکم 18 hours پورے شی کرا لگی کیس دا ڈسٹی ہوشی اور ڈسٹی نپس دا تاسو دا سکولے شی واش کولے شی نو پورے چکلا واش شو واش نپس و دیکی تاسو سکولے شی ڈیسنٹ دیکی سپریم کولے شی مختلف او بیا با لمر کی چی دے تاسو دے یو 10 منٹس لپار ایک دے نو لمر کی چی دا 10 منٹس لپار تاسو ایک دے نو دیکی الٹرا والٹ ریزز رازی الٹرا والٹ ریٹس دے کرا وائرس دے نہ ختمی نو دے پروڈکٹ ڈیوریبلٹی زیاد دے خام دین علاوہ دا پروڈکٹ چې کوم تاسو ته وایم اوس دې پروډکټ دغه ته وګورئ سیل ته وګورئ چې دا پروډکټ سیل به څنګه تاسو سیټ کړئ دا پروډکټ سیل لپاره نو چې کله تاسو پروډکټ اخلي داسې کولاو حالت کې به تاسو ما اخلي ځکه دکان کې به تاسو ته داسې کولاو حالت کې درکړي کولاو حالت زه تاسو ته وایم چې په مارکیټ کې موږ ته مختلف پروډکټ راغلی دی دا پروډکټ کې لکه چای نه دا استعمال کړی دی دوباره واش شوی دی او دا کولاو پیکیټونه کې مختلف دغه کې نو د دې لفافې جوړ کړی دی په هغه لفافې کې اچولی دی او تاسو ته هغه یوز پروډکټ خرڅوي یوز پروډکټ چې 250 په 190 هم تاسو ته میلاو شي نو هغه کنټمینیټډ دی په دې کې آلریډي وایرس سټیج تاسو دا چې وایرس په تاسو افیکټ کوي خام نو کوشش کرے کہ کلم پروڈکٹ ہوا ہے دا پروڈکٹ نہیں چلے میرا سوے دا سیل چو کلم تاسو اخلے پروڈکٹ بس سیل بلا دے چکلا نایدر سیل پروڈکٹ دا دے کے بننا پیک آف ٹین سو دانے پروڈ دے لس دانے پروڈ صحیح دا وګورئ ښه اوس د دې باکس څه دی که تاسو ته ووایم چې پیک آف 10 دی دې کې څه څه فایده دی دې کې یو دا دی چې ایزی بریتنګ دی تاسو ساه اخیستل ډېر ښه کولی شي اینټي بیکټیریل دی او اینټي وایرس دی دې کې لکه وایرس افیشنسی چې 95 دی لکه بریتنګ بل موږ سره چې دی وایرس څه کوم دغه دی بیکٹیریا چې کوم دغه دی 97% بیکٹیریا چې دی کنه دیتا دنه نشتلې ځکه چې دی کې وال ډیر زیات دی بند دی بل لاره چې دا واشیبل نه صحیح شو مارکیټ کې دی کوم پروډکټ دی هغه واشیبل نه دی ها او د دې چې دی دې وګوره دا پروډکټ کې ان 95 دی صحیح شو نو صحیح دی او اوس پورې تاسو ته د دې یو سیز نه پاتې شو چې مارکیټ کې تاسو ته د دغه ملاویږي لوکل پروډکټ ملاویږي یا کې الاسټیسټی خراب دی الاسټیسټی څه ته وایي تاسو کله دلته اچھے کنه نو دا زینو تاسو ته دوه درې منټ پس کیږي درد کیږي نو هغه ماسک چې دی تاسو صحیح فیل کوي نه هغې سره
ډیر زیات پین وي، سر درد راځي، نو د دې کې د مونو الاسټیسټي دی او دا ډیر نرم دی. لوکل پروډکټ میډ، لوکل پروډکټ میډ چې دا ډیر زیات سخت دی، دا ټایټ دی، نو هغه د ټایټنس د وجه نو دا تاسو ته کسی کې افیکټ کوي، خرابوي. ښه، بل چې کله تاسو پیک آف ټین آرډر کوي، نو پیک آف ټین آرډر سره چې کله تاسو لس پیک آرډر کوي، نو هغې سره تاسو ته مونږ یو بیگ چې دی دغه شاپنګ بیگ، دا یو بیگ، نو تاسو دا بیگ چې دی که نه فری ملاوېږي. صحیح شو، دا بیگ چې دی تاسو ته څه کېږي؟ فری ملاوېږي. صحیح شو، دا بیگ به تاسو ته فری آف کاسټ ملاو شي. صحیح. ها، بل دې نه علاوه ماشومان لپاره مونږ یو ماسک چې دی که نه، دا یو ماسک، دا هم تاسو ته به فری ملاو شي. دا چې کله تاسو پیک آف ټین آرډر کوي. ها، او چې کوم کسان بلک کوانټیټي کې آرډر کوي، مونږ سره دې 1 لاک پیسز موجود دی. 1 لاک پیسز دې ته وایي چې بلک کوانټیټي کې تاسو آرډر کولی شئ، او تاسو په ډسکرپشن کې د دې څه ملاو شي نمبر ملاویږي، تاسو څه کولی شئ په واټسپ باندې یا په دغه باندې تاسو کال کولی شئ، او بلک کوانټیټي ډایرکټ ډیلر سره تاسو رابطه کولی شئ. اوس د N95 زمونږ کمپنی په باره کې لږ تاسو ته زه وایم. زمونږ کمپنی چې دی ټول نه پہلا خبر چې دی دې کې دا دی چې زمونږ کمپنی څه کوي تاسو ته سلوګن دی. زمونږ سلوګن دا دی چې تاسو ته صحیح معیاري پروډکټ ملاویږي. هونیسټي پکې وي، هونیسټي څه ته وایي چې دې کې تاسو ته دوکه نه ملاویږي. ان کیس یو پروډکټ کې مسله وي، نو هغه پروډکټ مونږ تاسو ته څه کولی شو، ریپلیس کولی شو. اول تاسو راشئ زمونږ پروډکټ چک کړئ، چې پروډکټ چک شو لکه تاسو وکتل چې بالکل دې کې دا کوالټیز موجود دی، نو هغه نه پس پرچیسنګ وکړئ. څوک هم نه کوي، ډېر کسان دا کوي هغه وایي چې مونږ ته اول اډوانس کې پیمنټ وکړي، هغې نه پس به تاسو دا پروډکټ ډلیور کیږي. مونږ دا وایي چې نه، اول به تاسو څه کوئ، اول زمونږ پروډکټ چک کړئ، هغې نه پس تاسو ته ملاویږي. او که ان کیس که پروډکټ کې څه مسله وو، هغه مسله چې دې پروډکټ ته راشي مونږ دا څه کوو، به تاسو ته دوباره ریپلیس کولی شو. ریپلیس اپورچونیټي زمونږ کمپنی تاسو ته درکوي، ځکه چې دا سیز اوریجنل دی. اوریجنل سیز کې ریپلیسنګ وي، په دو نمبر سیز کې ریپلیسنګ نه وي، نو دا تاسو ته د نور کمپنیانو ته نقصان ورکوي. او مونږ چې کوم معیاري سیز جوړو، معیاري سیز دا دی چې هغه تاسو ته ریپلیسنګ چانسز په دې کې شته دی. ښه، بس دا و زمونږ نننی انټروډکشن زمونږ د N95 ماسک حوالې سره. تاسو ته په فیوچر کې نور ویډیوز کې تاسو ته د اوکزیمیټر او د ترمل ګن نو هغې به دغه کوو، او هینڈ سینیٹائزر. نو هینڈ سینیٹائزر دا درې پروڈکٹ دی، هغه به فیوچر کې به تاسو ته مونږ وایو انشاءالله. رواني.